راځو بسم الله الرحمن الرحیم تیر کې مشتا سو تر یونین اف ریکار کړی یونین مجول د اتحاد د چټبونو دی ځای کوله پاره څخه استفاده کوم د دې څخه اوس پاستر مجلرو پاستر وخت کې تاسو کې وی جوړ کړی غوړ چې دغه ساختمان وګوري چې د دې ساختمان څه ډول دی اوس نو ساختمان خبر راځي ساختمان څه دی مشتا سو په یاد په اوسه کې مشتا سو ولر د کیور لپاره مش درې وګار لرو چې لرم درې وګار لرو په راشت مې ور ډیزاین باندې کار کړو خو اس کیو ایل وی باندې کار نه وکړي سټراکچرډ کیو وی لانګویج دی توای اس کیو ایل پمبرس باندې تاس کلاسي د کوډ دلاري د سکرپټ دلاري کیو وی ډیزاین کوي ته چې دلاري د کوډ او سکرپټ دلاري کیو وی ډیزاین کوي اگر ډیزاینیشن به موږ تاسو دلته په ډیفینیشن کوم کولای شو او کچې زه د کیو وی موډ د سکیو وی دواړو له ماته موږ تاسو کولای شو نو زه راځم اول دوار د پاسور باندې کار کوم دا کیو وی مخکې ما سبت کړل دا پاسور د هغه کیو وی لپاره کار کوي چې مخکې تاسو جوړ کړی وي سبت کړی مو وي بیا کراس په پاسور باندې کلیک وکړئ نو تاسو جوړ شوی وی کیوري هغه ساختمان او کوډ څه بکې د ښکار کوي نو پاسور باندې کلیک کوم نو زموږ دا کیوري په کوډ کې په دې شکل باندې جوړ شوی ده چې په دې کې څه لیک د ټیچر څخه ټایټل د ټیچر څخه نیم د ټیچر څخه لاس نیم د دغه څخه ورسره کلاس څخه سایډ دغه کوم نور کوډ هم تلیکل شوی دی نو دا خو جوړ شوی و او زه څنګه جوړولای سم پر دې باندې به کار وکړم نو که تاسو غواړئ د کوډ لپاره کیوري جوړ کړئ دغه د پاره به ډالر فینیشن پراتو پاسور خو زپا دا ده کیوري مخکې ما جوړ کړ دغه کوډ د ښکار کوي او د ډیفینیشن تاسو کولای شئ چې نوې کیوري جوړ کړئ د چیلار د کوډ لري په دې کې بزا ولې سلیکټ کوي د جوړ کم نو زه زما صدا چې پلډون د چټ بلون څخه راخلم او دا وان سلیکټ انتخاب کا سره کم کار وکم انتخاب کا څه شي انتخاب کا او دا وامه د سټوډنټ ټیبل څخه د سټوډنټ ټیبل څخه څه شي انتخاب کا ټکی نو که تاسو غواړئ چې یو څه پلډون مشخص راواخلي نو د ټیبل نمبر لیکئ بیا به ټکی لیکي هغه کوم پل چې تاسو داخلي هغه به جلا کوي ورته وایم چې اس آی ډی راخلم چې راخلم اس آی ډی کاما فاصله بل کوم پل راخلې ورته وایم چې د سټوډنټ څخه چې راخله ټکی نیم راخله چې راخله نیم یو دا ټکی یو د ټکی د ټیبل ما بنس کې فاصله نه وو د بل پل چې جوړو دا هغه ما بنس کې فاصله وو وصل د ګور مش ته بل راخله دوا یعنی د هر پل سره ټیبل نوم لیکو د هر پل سره چې نوم لیکو د ټیبل نوم لیکو نو ما ورته سلیکټ انتخاب کړ سټوډنټ څخه اس آی ډی د سټوډنټ څخه نیم او دغه رقم کوم بل پل دغه څخه مرته خبره سي خو اوس چې بل پل زه راخلم هغه بیا زه په کامه سره جلا کوم دا خبره تمن باید وکړو چې د هر پل چې تاسو سره اخلي دغه سره باید مرته شو لیکو ټکی دغه ټیبل نمبر سره لیکو نو ول ټیبل نمبر دغه پل نوم نو زه بل ټیبل نه راخلم دغه مره بس شه دا خو مې ټول د زفر چې دغه څو پل دغه واخلم دوا پل را واخلم پس انټر وهم پد وهم را کی پد وهم لیک کی درازو پرام پرام اگر ٹیبل نو متلیکو د کم ٹیبل خرا واخلی نور دوان چ پرام سټوډنټ د کم ٹیبل زخه د سټوډنټ ٹیبل زخه د دمو غلطی کړه د سټوډنټ اس لري انتم اس نه جوړ کړي نو دا غا سټوډنټ ټیز خبر اوس اس زپاکو کو پرام سټوډنټس د کم ٹیبل زخه سټوډنټس اوس تاسو رن کی تاسو ګر سټوډنټ ٹیبل زخه سایډي او کمپیل دا واخل نیم پل دا واخل کم شرط مور کړی تر سر نن نن مست شرطونه باندې کار نه کوم ساده نن صرف د سلیکشن باندې کار کو شرط به سبا له خیر دی زپا کو ګور دا کوډ مش اوس په دې طریقه باندې ولې کی چې د ویک مش دا کار کړ دی چې سټوډنټ ټیبل مې زپا کړ دا غس کم کم بلډ نه راخص دی نیمه ساده ګور دا په لګه کې سونه آسان وو سر مې د بلډ مې راخص وای دلته مې شوی خو په کوډ کې مش تاسو په کوډ کې مکمل لګه شکل ولیکو اوس ګزرا سم پر تاسو کیولې ته واړو په کوډ کې به دا شکل دی سلک سټوډنټ څخه ساده سټوډنټ څخه نیم او سټوډنټ څخه پاد نیم تاسو ګورئ ته مش په دې شکل زپا کړ په سکول کې خو اته صرف ډراګ اند ډراپ راکاس کول د اکسیز دو نو هغه طریقه چې زه خو کوډ به مش په ډیر زړ ځنه کې استعمالو چې اته به مش تاسو کیوري نه لرو نو په دې خاطر مش باید د اس کیو ال هم زده کو دا ساختمان شبه هم باید زده کو زرا ته یو بل کار کوم ش بل کار بدل ډول سره اوس ګورز چې هر ګړې د هر پل سره د ټیبل مکمل نوم لیکم ډیر وش دیږي زموږ کوټ سره کم کیږي ډیر وش دیږي زه غواړم دا ځان لپاره څه لاند کم نو زه دا ټیبل ته مخفف تا کم چې دا کم مخفف د مثال بڑا وسر د سټوډنټ ټیبل لپاره زه مخفف چې تا کم اس تا کم مثال بڑا وسر د کلاسز لپاره سی تا کم او د ټیچر لپاره چې تا کم ټی نو زه اس کار کوم بسا بڑا وسر سټوډنټ ټیبل څخه ډاټا راخلم نو زه مو ته سلیکټ سره کم کا انتخاب کا
اوس نو ٹیبل مکمل نم پر زمان ساده اس لکم اوردان دا اس ٹیبل څخه نیم را واخله کاما دا اس ٹیبل څخه چې را واخله بل اوردان چې فادر نیم دا غدا پر نم بکار دی اوس نو بش جنگل چا بتا صبر کینو دا غرا کرن اوس نو دا سوجی ٹیبل څخه خار پل راخلی نو اس ڈیٹا غ پلڈ اس ڈیٹا غ پلڈ اس ڈیٹا غ پلڈ دا غرا کمی زبا کوي نو ز غواړم چې پسه دوهمره کې کار کوم ګور پکه کار تاسو پس یو را کم کولای شي دغه سم سکه یو لاین کم کولای شي دلې هم پرام زبا کولای شو ځان چې پرام د کم ټیبل څخه د سټډنټ ټیبل څخه د کم ټیبل څخه موږ راخلو سټډنټ دغه به نه فیصله و هي هغه مخاطب چې مور کوي هغه بدل ترته ولیکي مخاطب مور چې جوړ کوي ته اس نو سټډنټ فیصله اس یعنی زړه ټیبل ته اس مخاطب پر کومه نو په دې خاطر د مستاصل د شول کل اس مو سوي کل بر به هغه پون کم دغه مخاطب سره ونه لیکنه به هغه مخکنی بلنه به کار نه کوي دغه مخاطب به اتمن د سره ولیکي نو په ورا کې کرا سول کې دا کوټه په څورا غان باندې وشي کوم سند نهسته نو تاسو ګوري د سټډنټ ټیبل څخه نیم راخسته دی او چې راخسته دی بل پاده نیم راخسته نو دا طریقه څه یوز وسه زه دا هر وسره د ټیبل نوم لیکم هغه څه ورځ دی خو کزه چیر دی مخاطب ته وټا کم نه مخاطب بدر اسان دی ګور دا کیوري څو برخه لري یو برخه ته پیلونه سلیکشن وو دوه برخه ته ټیبلونه سلیکشن دی نو موږ تاسو د ٹیبلونو سلیکشن پہ جلا لائن کلک کلا سو او دا پیلڈونو سلیکشن پہ جلا لائن کلک کلا سو او کٹل پہ لائن کیوری کام کے کم سن نست اس مش پٹل پہ لائن کلک کل دی کم سن نست خدا سے کار کو میں مش تاس اس دا پیلڈونو سلیکشن پہ اول لائن کی او دا ٹیبلونو سلیکشن پہ چوم لائن کی ولیکے دوہم لائن کی اس سن نست ک په دغه طریقه ولیکې کوډ مې څومره نظام راځي که دغه طریقه ولیکې چې ته لانی راځي خو هغه سي طریقه ده کوم سند نهسته خو دغه رقم چې موږ دغه هر برخه جلا جلا ولیکو سي شراځي نو اوس ما ورته ولې سلیکټ انتخاب کړ د سټډنټ څخه نیم سټډنټ څخه پاره نیم پرام سټډنټ چې هغه په سیسر مشارکت کړی دی پیسر کزه دا ټی ته واړم دا چې واړم ټی ته او بیا رنګ نو ما ته کم شیش کار کوي ما ته ځنې ایرر دغه ښکار کوي مثال ته اس نیم ورته ولیکې و اس پاره نیم ورته ولیکې نو برداس نه کنه کښه مخ لیکي په خاطر دې چې زموږ شرکت کټونه غلط دي ما ټیبل شرکت شروع کړی دی ته خود له ما شروع ته لیکل دی اس نو دا داس کولای شي په خپل خوښه باندې ورته ولیکي چې یا ته دې ته ټی ورک ټی ډاٹ نیم او دې ته هم چې شرکت کټ ورک ټی د ټی څخه پاده نیم اوس ګرن کم اوس کم سند نه سبب شي یعنی ټیبل ته ما شرکت چې ټاکل دی ټی مې ورته ټاکل دی اوس د ټی ټیبل نه دی ټیبل خو مدل درته ځنګړ کې پرام سټډنټس شرکت ټی دی اوس کزه به ټیبل نظر ټیچرز ولیکم پرام ټیچرز شرکت ټی ری بیا سی خبر ده اوس دا نو ټیچرز هم ډټا را واخلم کچې تاسو بل کار وکي اوس زنه په رحم چې ټیچر لپاره به کم شرکت وکړم ما شرکت ما خیرې زه اول پرام برخم لیکل سی نو زه زمر ته وایم اول پرام څخه شروع کوم دا پرام ټیچر د کم ټیبل سره ریکارډ نه راخلم ټیچر نو اوس لازم ټیچر لپاره شرکت کوم ټیچر لپاره شرکت کوم ایکس ورک چې ورک ایکس پرام ټیچر شرکت چې ایکس دی اوس راځو د لاین پسا کې درې ژب انټر بټن وای او خالي لاین جوړو د لاین پسا کې سوځو او ته هم چې راوخلم او ته هم ټي آی ډی راوخلم البته نو اول لور او ته لیکم چې سلیکټ انتخاب کړ څه انتخاب کړ د ایکس فولډر څخه د کم فولډر څخه د ایکس فولډر څخه ټکی ټي آی ډی کاما او ته وایم د ایکس فولډر څخه نیم کاما د ایکس فولډر څخه چې شي لاست نیم نو تاسو رن کړئ البته دلته مو لاس نیم دلته په ټیبل کې اوسه سندستا دا غ پیلډون نه مونږ غلط کړی دلته ټي آی ډي نیم لاس نیم دلته کو ګور په کې ورکه مور سره کوم کړی سلیکټ دی خاب کا د ایکس څخه ټي آی ډي د ایکس ټیبل څخه چې نیم لوي پاسه راو کړه پاسه لیک بسند نه پیش کړ او بل پروانه کې غاټو کښنی به سمارت ول چې کوډ کیس سنسټیو نه دی پروانه کې خدای به موږ کېدا چې کیس سنسټیو مشکل او کیس سنسټیو به موږ ورو د ایکس ټیبل څخه چې شي ټکی لاس نیم افرین شاه ورته دا مشه نه ریکارډ کړی ټکی مونږ دی لیکلی دا د بام ټکی ولیکو دلته بام ټکی ولیکو اوس کې رنکو نو نیم او لاس نیم او ټایډی د کم ټیبل څخه راوښتل د ټیچر ټیبل څخه او دلته موږ په کوډ کې د خپل ټیچر ټیبل د کم شاکارډ کړ دی ایکس یعنی زه که هر ځای اوس د ټیبل د ټیبل نوم یادوم نو زه په ایکس سره یادوم تاسو کوڅه ار هر د کوډ د ټیبل لپاره باندې شي کسر وکاروي نو نن مو سره نوم راځه چې موږ تاسو څنګه کولای شو د کوډ د لار د سکرپټ لاري یو سلیکشن جوړ کو د ټیبل څخه یو پیلن را واخلو کزر اسم یو بل سره مثال د کنده مثال بڑا وسره د سټډنټ څخه ز پیس ډیټ اف کلاس نمبر راخلم یا په اصطلاح باندې فون نمبر کلاس نمبر بڑا واخلو نو زه راځم البته د ټیبل ډیزاین ته نه د کیوري اس کیو ال ته ورته وایم چې سلیکټ انتخاب کړ سره کومه که
انتخاب کا اور تمام در w څخه در w څخه ټک شي شي اور تمام در w څخه ټک 30 w څخه شي 30 کاما اور تمام در w څخه شي ټک ډیټ او کاما اور تمام در w څخه ټک شي فون نمبر وو فون نمبر اور تمام پرام د کم ټیبل څخه د سټډنټ ټیبل څخه انتخاب وو نو سټډنټ څخه کټ شو کو w سټډنټ څخه کټ شې w او زه تاسو رن کوم دلته تاسو ګورئ اوسن زه راغلم ته شي راغلم په سټډنټ کې نشته دا نه دی کلاس نمبر دی بخښ دی چې دی کلاس نمبر شارټ کټ دی د ټیبل لپاره کلاس نمبر او ار شارټ کولای شي اوس ګوره سټډنټ فاصله شارټ چې دی w په دغه برخه کې تاسو کولای شارټ ځنګړې کړئ په دغه پرام برخه کې دغه شارټ تاسو په پلټونه کې اوس هغه برخه تاسو وخت لا شارټ ځنګړې کړئ تاسو اول هغه په پلټونه کې وځه کړئ دا ورس شارټ جوړ کړم کوم سنز دغه سمش کوټ په اخر کې اکسکیوټ کیږي اوس وی ایرر دی نو دغه کلاس نمبر کې سنز ده کوم ځکه سنز ده کلاس نمبر کې په دې کې بسنه فاصله ده بخښ کې او راس په فاصله چې دی یو فاصله به نه فاکم اوس بیا هم سنز ده بل فاصله هم ده دا موږ کې کوم فاصله لري نه ده اوس به وای کلاس نمبر موږ نه پیژنه چې دی نه کې نه کې بخښ ولیک نو که تاسو په یاد ماته په وسر کې ویلو چې هر وخت تاسو ټیبل جوړوي ټیبل په بیلډ اپ مابنس کې باچ دغه ونه کاروي فاصله ونه کاروي اوس په تاوان پوسولاس نو دغه تاوان دی اوس هلته ما په ټیبل کې د کلاس نمبر ته فاصله ورکړه ده نو دلته اوس د کلاس نمبر دی نه پیژنې تاسو نه پیژنې کلاس نمبر دی نه پیژنې نه سي پیژنل چې دا څه دی نو په دې خاطر هغه څنګه مزه کوي که زه اوس فاصله نه سکم او بیا راځم نو کیو خلاص کم اوس کوم څه زبک شي کې نه سبک شي کې نو هلته په کوډ کې د سپیس نه پیژنې که په کوډ کې تاسو سپیس وکاروي نو هلته به د ستونزې برام سره کې به دا کوډ کې غلطي ده ځکه په کوډ کې بغیر له ځای څخه فاصله وهلم ګناه ده بغیر له ځای څخه حرف لیکلم ګناه ده بغیر له ځای څخه کومه شی لیکلم ګناه ده نو تاسو یوازې ضرورت پر اساس باندې بغیر شی لیکي نو دلته موږ فاصله یوازې د پلډ اپ ما باندې کارو چې کومه موال د کومې څخه وروسته تاسو د غدد لیست لیکلو میتود زده کړی چې هر وخت تاسو منظم لیست لیکئ نو کومه باندې لیکو د کومې څخه وروسته فاصله کارو نو هلته فاصله وهلو سره بیا فاصله اجازه نه لرم او د کوډم نمبر کې څه جلا کو د حساب اډاو ته تمه لیکل پرام سټډنټ اس w سټډنټ ټیبلز خلا واخله د چش په شکل باندې ر w په شکل باندې نو سټډنټ ته w مخفف ورکي او په سلیکټ کې ته مو تاسو په کوډ کې چې زه هر وخت سلیکشن کوم نو زه به اول د ټیبل نوم لیکم بیا د خپل نوم راخلم یعنی که زه دوه فیلډر راخلم کلاس فیلډر راخلم کشل فیلډر راخلم نو زه به اول د فیلډ نوم لیکم البته اول به ټیبل نوم لیکم بیا د فیلډ نوم لیکم نو ما اوس څه فیلډر واخل درې فیلډر مزنه واخل پروا نه کوي خو ګوره دغه کوډ ته ډیزاین کړه ته چې کله رن باندې کلک وکړه کوډ رن کیږي پروا نه کوي که اول نمبر واچي که به وروسته نمبر واچي فرق نه لري هغه سنځنه نه لري